بابا دې څه کار کولو بانکي منیجر وو ها بیا چا چا مړکو دا پوجان په کوم ځای کې لکی مروت کې لکی مروت جیل کې او کا اچھا ها تا بابا دې ها منظور راغی منظور ها منظور د بارکی سو وای منظور تا د پلار بدل اخلي ها منظور دی وکتو ها څنګه نر پښتون وای در پښتون منظور پښتون ها تا پلار تا د تا پلار دی ها وای